څوک زمون غوندې ساده نه دي چې زیار وباسي، هر څوک زمون غوندې ساده نه دي چې زیار وباسي. خلک پښتو مختو په تندر ولې کار وباسي او هر یو منزل لره په لنډ رسېدو قایل وي، هر یو منزل لره په لنډ رسېدو قایل وي. پښتانه ځکه په سمسور پټي کې لار وباسي. ستا چې په مخ د زلفو تار پروت دی لکه سپین غر باندې خامار پروت دی، ستا چې په مخ د زلفو تار پروت دی لکه سپین غر باندې خامار پروت دی او مینس کې د مزه د تورخم لري کوي چې باچا خان په ننګرهار پروت دی. ډېره مننه. مینس کې د مزه د تورخم لري کوي چې باچا خان په ننګرهار پروت دی او ځکه نه اوس خوې تپوس لورشه، ځکه نه اوس خوې تپوس لورشه ستا للموال مستان بیمار پروت دی. ته په پنځم ځل هم عمرې ته لاړې دا ستا په چم کې خوار نهار پروت دی او ځکه نه اوس خوې تپوس له ورشه ستا للموال مستان بیمار پروت دی. دومره مجبوره دی حیا خرڅوي پردې خرڅوي، دومره مجبوره دی حیا خرڅوي پردې خرڅوي. زما د وطن خلک بېوسه شو ګردې خرڅوي د حالاتو مطابق. دومره مجبور دي حیا خرڅوي پردې خرڅوي. زما د وطن خلک بېوسه شو ګردې خرڅوي. بېوسي داسې ده چې دې حد ته راورسېده کونډې بچوله د سرنو لوپټې خرڅوي. بېوسي داسې ده چې دې حد ته راورسېده کونډې بچوله د سرنو لوپټې خرڅوي. او باداره تاسو په یورپ کې خپل خوبونه کوئ، باداره تاسو په یورپ کې خپل خوبونه کوئ، دلته ډوډۍ ته د کورونو دروازې خرڅوي. ډېره مننه. بادار تاسو په یورپ کې خپل خوبونه کوي، دلته ډوډۍ ته د کورونو دروازې خرڅوي. او غلې ولاړې مې بېوسه څه کولی نشم. ارماني صاحب غلې ولاړې ما بېوسه څه کولی نشم، میندې د ګل غوندې بچی وړې وړې خرڅوي. غلې ولاړې ما بېوسه څه کولی نشم، میندې د ګل غوندې بچی وړې وړې خرڅوي. او ما ته له دې غمه به څرنګه اوس خوب را درومي، ما ته له دې غمه به څرنګه اوس خوب را درومي چې مې افغان ولس د ولږې نه بورکې خرڅوي. ما ته له دې غمه څرنګه اوس خوب را درومي چې مې افغان ولس د ولږې نه بورکې خرڅوي. او رب غربت په مونږ څه وکړه حیران یم ورته، ربا غربت په مونږ څه وکړم حیران یم ورته. پیغلم بازار کې قلمونه کتابچې خرڅوي. ربا غربت په مونږ څه وکړه حیران یم ورته. پیغلې بازار کې قلمونه کتابچې خرڅوي. او مونږ چې په دې حال شو مستان رب دې رحم وکړي، مونږ چې په دې حال شو مستان رب دې رحم وکړي. بعضې مشران متحد شوي ارادې خرڅوي. پښتنو تاسو ته اعلان کوم نن ښکاره په سپین میدان کوم، د لیونو غوندې مزاج پرېږدئ. پښتنو تاسو دا رواج پرېږدئ. ډېره مننه. پښتنو تاسو ته اعلان کوم نن ښکاره په سپین میدان کوم، د لیونو غوندې مزاج پرېږدئ. پښتنو تاسو دا رواج پرېږدئ. پښتانه اوسئ او پښتو مه پرېږدئ، ځان کې خویونه د پردیو مه پرېږدئ. پښتانه اوسئ او پښتو مه پرېږدئ، ځان کې خویونه د پردو مه پرېږدئ. دا کوم رواج او کوم دستور جوړ شوی، دا په پښتو کې کوم ناسور جوړ شوی چې ګناه څوک وکړي او چاته یې سزا میلاو شي، چې ګناه څوک وکړي او چاته یې سزا میلاو شي، چې سزاوار شي سزا په سر د چا میلاو شي. مشران راغونډ شي پیغله جونه ترې بدله کې بوځي، ګناه یې ورور وکړي او خور ترې په سوره کې بوځي. مشران راغونډ شي پیغله جونه ترې بدله کې بوځي، ګناه یې ورور وکړي او خور ترې په سوره کې بوځي. تاسو خدای چې دا د ظلم امتحان ده، تاسو خدای چې دا د ظلم امتحان ده. سوره قرآن او په حدیث کې ناروا نه ده. پښتنو تاسو جوړ حدیث او دا قرآن نه منئ، تاسو وینا ولې د پاغني سبحان نه منئ؟ تاسو وینا ولې د پاغني سبحان نه منئ؟ نو دا د کم مذهب د کم ملک په قانون کې شته دی، نو دا د کم مذهب د کم ملک په قانون کې شته دی. دا د دنیا په مخ د کم ملک په قانون کې شته دی. زمونږ له دین او د ایمان نه دی جدا خبرې، دا د حدیث او د قرآن نه دی جدا خبرې. رب چې په خپل عظیم شان کې څه کیسه کړې ده، رب چې په خپل عظیم شان کې څه کیسه کړې ده، په دغه باب کې چې قرآن څه فیصله کړې ده، په دغه پاکې فیصلې ولې عمل نه کوئ؟ دا خو په لار د شریعت باندې مزل نه کوئ. ډېره مننه. په
په دغه پاکې فیصلې ولې عمل نه کوئ؟ دا خو په لار د شریعت باندې مزل نه کوئ. په دغه باب کې چې پښتو له دین نه غوره ګڼئ، دغه رواج که پښتنو له دین نه غوره ګڼئ. په دغه باب کې چې پښتو له دین نه غوره ګڼئ، دغه رواج که پښتنو له دین نه غوره ګڼئ، دا چې څوک نه وني په خپله د هغوی نه تېر یم، خپله پښتون یم خو له داسې پښتنو نه تېر یم. ډېره مننه. دغه رواج کې پښتنو نه دین نه غوره ګڼئ، خپله پښتون یم خو له داسې پښتنو نه تېر یم. او خدای ته وګورئ د تور سرو نور هزار ماخلئ، خدای ته وګورئ د تور سرو نور هزار ماخلئ، هسې یا بسې زندگی په سور انګار ماخلئ. خوشحال به تاسو یو هغه به په سور اور کې سوځي، ورور به آزاد ګرځي او خور به د ورور تور کې سوځي. ډېره مننه. خوشحال به تاسو یو هغه به په سور اور کې سوځي، ورور به آزاد ګرځي او خور به د ورور تور کې سوځي. زلل موال مستان حیران شم ورته، ډېر په زړګي باندې پریشان شم ورته. زلل موال مستان حیران شم ورته، ډېر په زړګي باندې پریشان شم ورته. لکه مکوره چې سوره وباسي، خاص مې له دره جنازه وباسي، خاص مې له دره جنازه وباسي. چې خې تنګ کړي نو انسان ته لاس اچوي، چې خې تنګ کړي نو انسان ته لاس اچوي. سړی مجبور شي چې د بل ګریوان ته لاس اچوي. چې خې تنګ کړي جی صاحب، چې خې تنګ کړي نو انسان ته لاس اچوي. سړی مجبور شي چې د بل ګریوان ته لاس اچوي. او نن یو غریب په جړغون کې انداز داسې وویل، نن یو غریب په جړغون کې انداز داسې وویل، زما غربت خو زما روان ګریوان ته لاس اچوي. ډېره مننه. نن یو غریب په جړغون کې انداز داسې وویل، زما غربت خو زما ارمان ته لاس اچوي. او هغه مخلوق ته انسانان منګه ویلی نه شو، هغه مخلوق ته انسانان منګه ویلی نه شو چې په قضا کې زمونږ دین ایمان ته لاس اچوي. هغه مخلوق ته انسانان منګه ویلی نه شو چې په قضا کې زمونږ دین ایمان ته لاس اچوي. او بخښنه غواړم په دې خفه نه شي، ماشوم یم کلیوال یم ځکه، په دې خفه نه شي ساده یم کلیوال یم ځکه، ماشوم زړګی مې ستا نتکۍ پې ځوان ته لاس اچوي. په دې خفه نه شي ساده یم کلیوال یم ځکه، ماشوم زړګی مې ستا پې ځوان نتکۍ ته لاس اچوي. او سر به بیلي لکه ګرګین او په ملا ماتې وځي، سر به بیلي لکه ګرګین او په ملا ماتې وځي. څوک چې سپېڅلي ګل وطن افغان ته لاس اچوي. ډېره مننه. سر به بیلي لکه ګرګین او په ملا ماتې وځي. څوک چې سپېڅلي ګل وطن افغان ته لاس اچوي. او ته څه خبره لیونۍ نو تا ته څه پته ده؟ ته څه خبره لیونۍ نو تا ته څه پته ده؟ دا ستا په سر خو للموال تاوان ته لاس اچوي. ډېره مننه. او ربه د دې دور ظالمو باندې اور وری، ربه د دې دور ظالمو باندې اور وری. په نه خبرو خو الله مستان ته لاس اچوي. په بلا جبر و ستم او شواخون مري، په بلا جبر و ستم او شواخون مري. که په لر مري که په بر مري نو پښتون مري. په بلا جبر و ستم او شواخون مري، که په لر مري که په بر مري نو پښتون مري. او پښتانه په خوب وده شو که کاڼه دي، پښتانه په خوب وده شو که کاڼه دي. داسې اورم د پښتو ژبې مضمون مري. پښتانه په خوب وده شو که کاڼه شو، داسې اورم د پښتو ژبې مضمون مري. او رب دې خیر کړي داسې باد په موږ رالوتی، رب دې خیر کړي داسې باد په موږ رالوتی. ورځ تر ورځه مو زمین د ځي سکون مري. ډېره مننه. رب دې خیر کړي داسې باد په موږ رالوتی. ورځ تر ورځه مو له منځه ځي سکون مري. او تاسو وایئ کوئی گال نہیں بس چھوڑو، تاسو وایئ کوئی گال نہیں بس چھوڑو. پښتانه ګوره په بده په ژوندون مري. تاسو وایئ کوئی گال نہیں بس چھوڑو، پنجاب ته اشاره ده. تاسو وایئ کوئی گال نہیں بس چھوڑو. پښتانه ګوره په بده په ژوندون مري. او چې په صدق باندې مینه محبت کړي، خامخا به د لیلا غم کې مجنون مري. ډېره مننه. چې په صدق باندې مینه محبت کړي، خامخا به د لیلا غم کې مجنون مري. او زړه مې درد کوي او چغه د افسوس کړي، زړه مې درد کوي او چغه د افسوس کړي، چې د نورو په لمسون ولې پښتون مري. زړه مې درد کوي او چغه د افسوس کړي، چې د نورو په لمسون ولې پښتون مري. او یو ورځ به د خپل کام له غم او درده، یو ورځ به د خپل کام له غم او درده، للموال مستان به ناست سر په زنګون مري. یو ورځ به د خپل کام له غم او درده، للموال مستان به ناست سر په زنګون مري. اخري کې به درې شعر د توراب صاحب ویم.
ښکارېږي چې هغه پښتانه مړه وې کم شوي ښکارېږي چې هغه پښتانه مړه وې کم شوي د چا ببر ویښته چې د غوږو په سر ولاړ وي او د یو سوچ لیونی کړم ملګرو چې پښتون به د زګ غوندې تر کومه د اوبو په سر ولاړ وي او دا ستا عباسیني غېږه مې هره غېږ کې واخلي چې زیړ مازدیګری د چینارو په سر ولاړ وي او جانانه ستا کشمیر مخ په هندي لښکر تورمچا پیروی دې همداسې د شودو په سر ولاړ وي پیروی دې همداسې د شودو په سر ولاړ وي ډېره مننه